اوس چرته وی هند وی خبره کړي و استاسو پیغمبر د شپګو کالو جنې خوخه کړه او د نوو کالو په عمر کې ځان لا واده کړ. د دنیا کې مشهور اورېدلې الکه اورېدلې مې اولو ګستاخی وکړه. دقه خبره زمونږ بخاری شریف لیکلې ده. چا لیکلې ده؟ چې ته ګستاخی ګڼې چې هندوی دا خبره وکړه ګستاخی وکړه. دا ګستاخی خو ته هره ورځ طالبانو لکه دا بخاری شریف کې ته پڑھاوې تسعا سنا بقیدہ تالی کلی دی تے پڑا وی ہر تانیب تے وی زی آواز دا حق ہندو دشمن نا زی دا حق مسلمان ہم دشمن یم چاگا دا حق ہندو پا مذہب باندی او قسم بی دی پا اللہی کچر تا کی دا دی مسلمانانو یہ را دا دی پزڑک کی نوی دا دی انسان پزڑک کی دا خپلی دی انسان دا منکری حدیث انسان دا دا پزڑک کی دا د دې خلکو یاره نه وي د الله یاره خو د ده په زړه کې اصل هم نشته دی. قسم دی ده به امام بخاري رحمه الله ته صحابه کرامو ته العیاذ بالله پیغمبر باندې به هم د کفر فتوا لګولې ځکه دا په پیغمبر باندې بار بار اعتراضونه کوي بار بار دا منافق لګیا دا ګنده خوله زما د نبی صلی الله علیه وسلم په شان کې خوځي لګیا الله د دې معتزلی او خبیث انسان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ورانه ده. دی وجنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې اعتراضونه کوي. دی وجنه د دې خبیث طریقه دادا چې تاسو رکینی اول بستا د زړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر وباسي د نبی صلی الله علیه وسلم خبر بل داس شروع کی چې د نبی صلی الله علیه وسلم غازمت ستا بزړه کې ورک کیو دی وجنه چې ورسره کینی نو اول به درته وایي چې مړه دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو مونږ ځکه منو چې مونږ ته الله ویلي ګنې دا خو العیاذ بالله منلو والا نه دی. اول د دغې خبیث دغه خبرې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دغه اعتراض کوي او چې دې نه وروسته فارغ شي بیا د نبی صلی الله علیه وسلم په کورنۍ باندې اعتراض کوي صرف د دغې د وجنه چې خلکو ته وښیي چې د نبی صلی الله علیه وسلم کارونه هغه د دین خلاف و او هغه د عقل هم خلاف دی العیاذ بالله. لکه وی چې د عائشه رضی الله تعالی عنها سره رسول الله صلی الله عده د اوو کالو په عمر کې یا د نهو کالو په عمر کې کړی دا وی حالانکه دا د بخاري حدیث دی دا په دې باندې اعتراض کوي زه وایم خوله دې ماته شه خبیثه لعنتي په دې ژبه باندې دانه راوخېږده چې ته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه په کور والا ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها باندې اعتراض کوي. بلی دستا او د انډیا د هغه ګستاخي په مابین کې هیڅ فرق نشته دی خو هغه رالګي د کفر په جامه کې په اسلامي اعتراض او په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتراض کوي او ته د مسلمانتوب په جامه کې کوي ستا په دې ګنده ذهن کې چې کوم ګنده سوچونه دي د امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره او د ام المؤمنین عائشه الصدیقه رضی الله عنها مبارکیه ولا دا خبره سوچه خطا ده. نبی صلی الله علیه وسلم د عائشه رضی الله تعالی عنها سره چې په دې عمر کې وعده کړی دی ا د خپل خواهشاتو د پاره نه بلکې د دې لپاره چې هغې له تعلیم ورکې او هغه امت ته ورورسوي وله ماشومه د وړو ماشومانو ذهن هغه صفایي تعلیم زر اخلي امت ته چې زیات دین نقل کړی په امهات المؤمنین کې د نبی صلی الله علیه وسلم په کورنۍ کې په بیبیانو کې هغه عائشه رضی الله عنها نقل کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم کده خواهشاتو لپاره دا واده کول نبی صلی الله علیه وسلم به د کندو سره چرته واده نه وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم ټولې کندې کړي سوا د عائشه رضی الله عنها نه. د هر صحابي را تمنا وه چې الله د نبی صلی الله علیه وسلم کور ته زموږ لور لاړه شي. د هر صحابي را تمنا وه هر زنانه به الله د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته به د نکاح پیشکش کولو خو نبی صلی الله علیه وسلم صرف د تعلیم په بنیاد باندې دا کړی دی. دویم الله رب العالمین ولدا پنیکا باندې ورکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي شپې ما خوب لیدلو یو ملک یو پرشته ما تراله او د وریخمو په کپڑے کې یو صورت بند کړی دی. ما چې کړه دا غینه لری کړلو ما ته ویل دا تعالی رب العالمین لیکلی د نکاح د پاره چې مخ می کولو کړلو هغه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وا ویل ما ویل ان یکو هذا من عند الله کچرته دا خوب د الله طرف نه یم یمذه رب العالمین به دا خوب جاری کی یعنی دغه شانتی بکیږي زما واده به د عائشه رضی الله عنها سره کی سی حدیث ته امام بخاری رحمه الله راوړی دی. نو ته ولې په هغه خبره باندې اعتراض کوي چې الله رب العزت هم دغه شانتی لیکلی رب العالمین پیغمبر ته دغه شانتی وایي چې دا شانتی وکا د الله رب العزت په حکم باندې ته اعتراض کوي. دی وجنا امام شیخ عبد السلام رحمه الله کتاب لیکلی انکار حدیث سے لے کر انکار قران تک دا منکرین حدیث بد احادیث نه انکار کوي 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 تر دې پورې چې اخر کې بد الله د خبرو نو د قران کریم نه انکار وکيو.
اچھا اللہ رب العزت پیغمبر ته یو کار وای ته ولی پاغي باندې اعتراض کې زما په پیغمبر باندې خوک پیغمبر باندې ته اعتراض کې ظالم شرم در لنه درځي دریم عائشہ رضی اللہ عنہ خپل پدی باندې اقرار کړی دی امام ترمذی رحمه الله صحیح حدیث نقل کړی دی چې عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمای اذا بلغت الجاریه 9 سنین فهي امراه کله چې یو زنانه یو ماشوم د نه کالو ته ورسی ول دینه زنانه جوړ شي یعنی دا پیغله شي دیو جن امام شافعی رحمه الله هغه وی سیر عالم النبلاء کې امام ذهبی رحمه الله د دې قول نقل کړی دی او رایت بالیمن بنات تسعة يحضن كثيرة والما پا يمن كيو قتل چه ده نحو کالو جي نكي اغي باني بماريان را للي وغي پیغلی شوي امام ابن كثير رحمه الله پا البداية والنهاية كي وي ان هذا امر متفق عليه بين العلماء والدادا سيو مسألة چه ده علماء پا ما بين كي پا دي باني اتفاق ده چا پا دي باني اسا پور اعتراض نده کره ولم يذكر عن احد منهم خلاف چرته کې ویل د علماو په مابین کې دې چرته دا د دې خلاف نه ذکر کړ چې علما وایي چې نه د نحو کال نه کومه زنانه به دا به نه شي ودولی دا چرته کې نشته او نه به د نحو کال ودولی شي چرته یو عالم چې هغه له الله رب العزت د قران او سنت پوهه ورکړي هغه دا اعتراض نه کړی دا اعتراض چې کوي یهودي کوي نسواره یې کوي د هغې دا اعتراض کوي شیاګان روافظ کوي دغه شانتې پلیت انسان یې کوي منکري حدیث کوي کوم چې د احادیث نه منکري هغه شانتې خلک دغه اعتراض کوي عائشه رضی الله عنها پخپله په دې باندې ګوی ورکوي چې یو زنانه یو ماشومه د نحو کالو شي بس دا پیغله شوه ده عمر برابر شلو د واده لپاره او تر هغه چې اعتراضونه کوي ظالم او بیا په پیغمبر باندې اعتراض کوي